د انرژي سکتور د افغانستان اسلامي امارت په لومړیتوبونو کې دی او موخه یې په دې برخه کې پر ځان بسیاینه ده. افغانستان د اړتیا وړ برېښنا ډیری برخه له ګاونډیو هیوادونو څخه واردوي، په داسې حال کې چې د هیواد په دننه کې د انرژي سکتور د پراختیا لپاره پراخې سرچینې وجود لري. د انرژي سکتور د هیواد په اقتصادي ثبات کې رغنده رول لري او اوسمهال په نړۍ کې ډیری هیوادونه د ژوند لومړنیو اساسي ضرورتونو تر څنګ د انرژي تأمین ته هم خورا زیات ارزښت ورکوي او په دې او د انرژي د تأمین لپاره خپل ستراتیژي جوړوي. افغانستان د انرژي پریمانه سرچینې لري چې د اوبو، تیلو، ګاز او ډبرو سکرو له سرچینو څخه نیولې بیا تر باد او لمریزو سرچینو پورې رسیږي. په لمریزه برخه کې افغانستان د شاوخوا 223,000 میګاواټه برېښنا د تولیدولو ظرفیت لري. د انرژي په سکتور کې د ځان بسیاینې نشتوالی زموږ د هیواد اقتصادي پرمختګ پر وړاندې ننګونه ده. له همدې امله د افغانستان اسلامي امارت په دې برخه کې د کورنیو او بهرنیو پانګوالو د جلب او جذب او د پانګونې لپاره اسانتیاو برابرولو په برخه کې کوټلي ګامونه اخیستي دي. د لمریزې برېښنا د تولید په برخه کې د عامه او خصوصي مشارکت د ماډل له مخې په کابل کې په ترتیب سره د 10 میګاواټه او 22.5 میګاواټه برېښنا د تولید پروژو عملي چارې پیل شوي دي چې په نږدې راتلونکو کې به په نورو ولایتونو کې هم ورته پروژې پیل شي. له لمریزې برېښنا څخه د انرژۍ د تولید د دا ډول پروژو له عملي کېدو څخه د اسلامي امارت د انرژي ارزانه سرچینې تأمین، د ناکاره ګازونو د تولید مخنیوی، د اقلیمي بدلونونو پر وړاندې مبارزه، د پایدار برېښنا رامنځته کېدل، په هیواد کې د پانګونې لپاره زمینه برابرول، د اسعارو د وتلو مخنیوی، د کاري فرصتونو رامنځته کول او په لویه کې د هیواد له اقتصادي ودې سره د پام وړ مرسته کول دي.